خندا جنت مال تا او ستا جنت سواد دی او ستا غیږه ده دا جنت او دا جنت مننه سواد دی او ستا غیږه ده دا جنت او دا جنت وګوره جو یو جنت وخانده جو بیا جنت مننه وګوره جو یو جنت وخانده جو بیا جنت زه په دروازه ولاړ ستا هر ادا جنت ماله د ساقي مینه تاله د ملا جنت ماله د ساقي مینه تاله د ملا جنت کور د ښایستونو دی ټوله پښتونخوا جنت او مننه کور د ښایستونو دی ټوله پښتونخوا جنت او تورو پکې تنګ کړمه اورې کو په ما جنت مننه تورو پکې تنګ کړمه اورې کو په ما جنت او ځان هلال ته وبخه غواړې پر اختیار جنت مننه شاهین صاحب چې موږ پروګرام کړی ما په هغې کې یو دا یو څو شعرونه ویلي وو او د شاهین صاحب ذکر مې پکې په آخر کې کړی دی چې د ملا په نیز کافر شي نو مؤمن شي سړی چې د ملا په نیز کافر شي نو مؤمن شي سړی د شرک په تور چې څوک تور کې ایله سپین شي سړی چې د ملا په نیز کافر شي نو مؤمن شي سړی د شرک په تور چې څوک تور کې ایله سپین شي سړی چې لوی مالدار شي فرعون او یا قارون ته جوړ شي چې لوی شاعر شي نو سایل او باسم شي سړی چې ترهګر شي د کارغه په شان مردار شي چرته چې امن راولي الوت وکړي شاهین شي سړی او زه به نور شعرونه نه یم صرف یو څو شعرونه دي بابا ته ډالۍ کوم چې د جبر نه باغي د انقلاب سړی دي نمري د جبر نه باغي د انقلاب سړی دي نمري د وخت د گزارونو د جواب سړی دي نمري د کرکې ګناهګار دي د دنیا د مخه ورک شي د امن او د مینې د ثواب سړی دي نمري د کرکې ګناهګار دي د دنیا د مخه ورک شي د مینې او د امن د ثواب سړی دي نمري د علم دښمنان که په لار کېږي که مړه کېږي خو خدایه د قلم او د کتاب سړی دي نمري د علم دښمنان که په لار کېږي که مړه کېږي خو خدایه د قلم او د کتاب سړی دي نمري د کلي د غریب سړي تپوس لري ژوندی وي او د کلي د ملک د احتساب سړی دي نمري د کلي د غریب سړي تپوس لري ژوندی وي د کلي د ملک د احتساب سړی دي نمري د کلي د غریب سړي تپوس لري ژوندی وي د کلي د ملک د احتساب سړی دي نمري د خدای نه ورله خیر غواړه وطن ته چې د خیر وي د خدای نه ورله خیر غواړه وطن ته چې د خیر وي د هیڅ چا د حجرې او د محراب سړی دي نمري ستا په کتاب کې مینه ژوند د وفا سره ناروا ارمانه ستا په کتاب کې مینه ژوند د وفا سره ناروا کمال به وشي که روا مې کړه دا سره ناروا مننه صبر ونه شو او بوسې مې ترېنه واخیستلې مننه صبر ونه شو او بوسې مې ترېنه واخیستلې زړه مې په خیر شه نن یې وکړه په ما سره ناروا مننه صبر ونه شو او بوسې مې ترېنه واخیستلې زړه مې په خیر شه نن یې وکړه په ما سره ناروا د محبت جذبې به دلته په پرده کې ساتي دلته ویناس کفر او دلته ادا سره ناروا خوږې خبرې هم د یو سړي په برخه رسي موسیقي هم په چا روا شي په چا سره ناروا او هلاله دغه د منبر او د محراب مسلې په میکده کې دا روا ناروا سره ناروا ډېره مننه